Hello and welcome back, my dear students, to your English class. Today we're going to study a new lesson. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. And this lesson is a lesson 3 of your grade 8 English book unit 10. This lesson is in your grade 8 English books pages 102 to 104. So let's start our today's lecture with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate and the most almighty. Open your books, turn to page 102. Let's start our today's lecture. ګرانو زده کوونکو، تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم په دې هیله چې ښه اوسئ. نن ورځ موږ یو نوی لوست لولو، د لسم څپرکي دریم لوست یې لولو. دغه لوست هم ستاسو د اتم ټولګي د انګلیسي مضمون په 102 او 104 پاڼو کې د کتابونه مو راخلاص کړئ. 102 پاڼه هم راواړوئ. راځئ چې نوی لوست د سختن تعالی په نامه باندې پیل کړو. But before to start our today's lecture, it will be very good to have a short look to the previous lecture. Our previous lecture was Unit 10, Lesson 2, and there we have studied about 3 sections, and at the end you had a homework too. So your first section was vocabulary, the second section was listening, the third section was reading, and at the end you had a homework. I wish you did your homework. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځ لوست به هم ډېره ښه وي چې مخکې له دې نه چې پیل کړو تېر لوست ته به یو کتنه وکړو. تېر لوست چې د لسم څپرکي دوهم لوست و، هلته موږ 4 برخې درلودلې. 3 برخې مو د لوستلو لپاره، یوه برخه په پای کې ستاسو کورنۍ دنده وه. د وکابلري سیکشن مو ولوست، د لغاتو برخه وه. لسننګ مو ولوسته چې اورېدل یا هم غوږ نیولو برخه وه. ریډینګ مو هم ولوسته، د لوستلو برخه، او په پای کې کورنۍ دنده وه. هیله مند یم چې هغه مو هم ترسره کړې وي. So let's start our today's lecture. Our today's lecture is Unit 10, Lesson 3, and here again we have 3 sections to study about them, and at the end we have a homework too for you guys. So د نن ورځ لوست هم پیلوو. ګرانو زده کوونکو، 4 برخې دي. 3 برخې د لوستلو لپاره conversation خبرو اترو برخه، ګرامر برخه لرو، د رایټینګ برخه لرو. په پای کې تاسو لپاره موږ کورنۍ دنده هم لرو، او دغه لوست د نن ورځې د لسم څپرکي دریم لوست دی. So let's start our today's lecture with the title of conversation. راځئ چې د نن ورځ لوست د conversation یا هم د خبرو اترو تر عنوان لاندې پیل کړو. First په A برخه کې تاسو ته ویلي چې read and practice، ولولئ او تمرین کړئ. Listen to your teacher while reading the conversation and practice it with your partner. تاسو ته ویلي چې غوږ ونیسئ خپل ښوونکي ته کله چې هغه لولي د کنورسیشن، او بیا یې تاسو تمرین کوئ او هغه هم له خپل ملګري سره. د 2 کسانو ترمنځ دغه خبرې اترې شوي، د حاتم او د ډاډ پلار ترمنځ. د حاتم او د پلار ترمنځ خبرې اترې شوي. حاتم وایي Dad, my uncle sent this old photo album for you yesterday. حاتم وایي پلاره، زما تره د زوړ انځور البم پرون ستا لپاره رالیږلی دی. یعنې یو زوړ البم دی. البم د انځورونو ټولګې ته وایي، او د انځورونو دغه البم یې وایي ستا لپاره پرون رالیږلی. بیا ډاډ ورته وایي Let's look at the pictures. وایي راځه چې انځورونو ته وګورو. بیا حاتم وایي Where is this? Where are you here? وایي دا چیرته دی؟ یو ځای ورته ښیي. او تاسو وایي دلته چیرته یاستئ؟ پلار ته وایي ته کوم ځای کې د دې عکس؟ بیا پلار یې ورته وایي چې ډاډ بیرته وایي That's me with your uncles in front of غازي stadium in Kabul. وایي په کابل کې د غازي سټیډیوم یا هم لوبغالي مخې ته زه او زه یم ستا له تره سره. بیا په دوام سره یې وایي چې We used to spend a week in Kabul every summer. وایي موږ په هر اوړي کې یوه اونۍ مو په کابل کې تېروه، معمول ډول باندې دغه موږ تېروه. په دوام سره د کنورسیشن راځي. ګرانو زده کوونکو، I wish you learned till now. So حاتم وایي چې Did you enjoy yourselves؟ وایي آیا تاسو خوند واخیسته؟ یعنې دواړه ښیي. سلف چې دی مفرد ته، او سلفز چې کله شي نو هغه جمع شي. یعنې دی وایي تره او تاسو خوند اخیسته. بیا ډاډ ورته وایي It was great. وایي دا ډېر ښه و. بیا حاتم په ځواب کې ورته وایي چې How did you spend your time؟
وای وخت مو څنګه تیر کړ. بیا ډاډ ورته وایي چې we used to get up early in the morning to pray and عیدګاه ماسک. وای موږ به سهار وختي د عیدګاه په جومات کې د لمانځه لپاره پاڅېدو. get up له خوب نه راپاڅېدل دي. نو بیا په دوام سره وایي چې then we would have a big breakfast. او بیا به موږ وایي یوه غټه نه البته ډیره یعنی ډیره ناشته به م وکړه، یوه لویه ناشته به م وکړه. نو بیا په دوام سره وایي چې our mom used to make the most delicious helmet, cheese and cream for us. وایي زموږ مور به هم زموږ لپاره خورا خوندور هلمټ چې د خوړو یو ډول دی، دی سره له چیز، پنیر او کریم چې کریم هم ورته وایي، قیماق هم ورته وایي، دی وایي موږ ته مور مو جوړوه. So, dear students, this was our conversation, the A part of your conversation section in your grade 8 book, lesson 3. So, if you have any questions, you can ask me. I read the conversation and I translated that. Yes, Harun John, please. Delicious samana lady. Okay. Harun John asked me what's the meaning of delicious in Pashto. Delicious means mazadar. هر هغه شی چې خوندور وي هغه ته ډیلیشس وایي. وایي زموږ مور موږ ته خوندور خواړه تیارول. Our moms made us delicious food. نو ډیلیشس مزهدار ته وایي. رنجانه په دې لیست ته پوه شوی اوس. هر هغه شی چې خوند وکړي هغه ډیلیشس دی یا مزهدار دی. So let's go to the B part of your conversation section here. Do you collect little things that remind you of a special moments? Why? تاسو ته ویلي په بی سیکشن کې د کنورسیشن د برخې چې آیا تاسو واړه شیان راټول کړي دي چې تاسو ته په یاد راوړي ځینې ځانګړې شیبې یا لحظې. ځینې واړه شیان له موږ سره وي لکه انځورونه وي یا ځینې نور څیزونه او شیان وي تل په یاد ولري چې شیان یادونه ژوندي ساتي. بیا تاسو ته ویلي که چیرې ټول کړي مو وي وای ولې مو راټول کړي نو تاسو په دې اړه فکر وکړئ جواب هم پیدا کړئ. So let's go to the other section which is grammar. Here we have a table at the first. The title of this table is direct object. ګرانو زده کوونکو راځئ چې اوس د ګرامر په برخه کې موږ په لومړي سر کې دلته یو جدول لرو او ګرامر برخه ته راځو. د جدول ټایټل یا هم عنوان دی direct object. object مفعول ته وایي. direct object مستقیم مفعول. موږ نن ورځ د مستقیم مفعول په اړه غږیږو. تاسو ته اول دغه جملې دي دا لولمه خو په ښي طرف کې درته ویلي چې breed, eat, album, open are all direct objects چې هغه جملو کې دي. زه بیا تاسو ته لولمه. بیا د object په اړه ویلي direct object په اړه چې the object which comes after the verb is called direct object. تاسو اول مفعول په هر جمله کې فاعل وي، فعل وي او مفعول وي. مفعول معمولا د انګلیسي په پای برخه کې راځي او مستقیم مفعول یا هغه direct object هغه object دی، هغه مفعول دی چې وروسته له فعل څخه راشي. هر هغه مفعول چې وروسته له فعل څخه راغی هغه ډایرکټ آبجکټ دی. نو معمولا په یوه جمله کې ممکن دوه مفعوله هم موږ ولرو نو هغه مفعول چې وروسته له فعل نه و هغه ډایرکټ آبجکټ دی یا مستقیم آبجکټ دی. جملې زه اوس تاسو ته لوړم. کیڼ اړخ د ټیبل دلته راغلي my mom cooked bread. زما مور وایي ډوډۍ پخه کړه. تیره زمانه ده. دلته مام چې دی سبجکټ دی، فاعل دی. cooked verb دی، فعل دی او breed object دی. نو breed چې د ډوډۍ دا مفعول دی. مفعول هم وروسته له verb نه چې cooked verb دی له دې نه چې breed راغی نو دا direct object دی، مستقیم object دی. مثلا we all ate it. وای موږ ټول دا وخوړه. دغه it چې وروسته له اټ نه راغلی چې د ایټ دویم حالت دی اټ وروسته له اټ نه راغلی نو ایټ مفعول دی. دا حتما کوم خواړه دوی خوړلی دي. بله جمله ده چې uncle sent this album. تره دغه البوم راواستوه. نو sent verb دی نو album direct object دی او this هم هماغه ضمیر دی. he gave me a pen. so me is
a direct object او pen چې دی indirect object دی دلته. بیا تاسو ته ویلي چې breed, ate, album, pen دوی object دی direct object دی. البته give me چې صوف مفعول دغلته direct object me دی او pen چې دی indirect object دی. نو دې ته هم پام وکړئ. ای برخه ته راځو ګرانو زده کوونکو. په ای برخه کې تاسو ویلي چې read the sentences then underline the verbs and circle the direct objects. تاسو ته ویلي دغه جملې ولولئ، فعلونه پکې انډرلاین کړئ او object هغه هم مستقیم object ورنه حلقه تاوه کوي. ګرانو زده کوونکو د ای برخه ته راځو. د ای برخه کې تاسو ویلي هغه verb یا فعلونه تاسو انډرلاین کړئ او object هغه هم ډایرکټ object نه سرکل تاو کړئ. 5 جملې دي. دا جملې تاسو ته ښکاري. نثر collected stamps collected verb دی او stamps هم object دی ډایرکټ object دی. دوهمه جمله کې bought verb دی او new album direct object دی. درېمه جمله کې put verb دی. درېمه جمله کې put verb دی. stamps direct object دی. څلورمه جمله کې بیا took verb دی. album هم direct object دی. په پنځمه کې showed verb. friends direct object. راځئ چې زو د ګرامر بل جدول ته ګرانو زده کوونکو. د بل جدول کې تاسو ته direct and indirect objects تر عنوان لاندې په دغه ټیبل کې ویلي چې some verbs can take two objects, a direct object and an indirect object. ځینې فعلونه چې دي ګرانو زده کوونکو دوه دانې مفعول لري، یو مستقیم مفعول او بل هم غیر مستقیم مفعول چې تاسو ته دلته په دې جملو کې په واضح ډول باندې درښودلي دي. مثلا حاتم gave the album to his father. ګورئ gave verb شو، وینئ تاسو ته ښکاري د album دا وروسته له verb نه راغلی نو direct object دی. to his father چې دی دا indirect دی. his father غیر مستقیم مفعول دی. دومه جمله our mom made bread for us. so made is verb, bread is direct object and us is indirect object. او درېمه جمله دا چې he bought a nice notebook for me. so notebook, nice notebook is direct object, bought is a verb and me is indirect object. بیا راځي چې verbs that take indirect objects, two objects تاسو ته دلته ښودلي دي. هغه فعلونه چې یو دانه indirect object اخلي یا دوه object اخلي دلته درته ښودلي چې give دی، buy دی، show دی، order، pass، send، write، make، tell. دا هغه فعلونه دي، هغه verbs دي چې هم indirect object اخلي. یعنی کله چې indirect واخیست نه حتما هغه جمله کې direct هم وي. دوه دانې مفعوله تل دغه فعلونه give ورکول، buy اخیستل، show ښودل، order هم وړاندیز، pass هم تیرول، send هم لیږل، write لیکل، make جوړول، tell هم ویل. دا هغه فعلونه دي چې دوه object اخلي. په دوام سره ګرانو زده کوونکو د ګرامر بي برخه ستاسو کار دی. تاسو په کار کوئ. په بي برخه کې تاسو ویلي چې read the sentences then circle the direct object and put a line under the indirect object. تاسو ته ویلي چې اول خو د جملې ولولئ، بیا وایي حلقه کې مستقیم مفعول او خط ورنه وښکئ غیر مستقیم مفعول نه. مثلا لومړۍ جمله کې Popal painted a picture for her aunt. so picture is coming after the painted and painted is a verb. so picture is a direct object and her aunt and is indirect object. so تاسو وینئ چې picture حلقه شوی دی، کړی ورنه تاو شوی، and هم لاندې ورنه خط ښکل شوی دی. دومه جمله کې هم it چې دی direct object دی، father هم indirect object دی. نو په همدې ډول باندې تاسو د نورو برخې هم حل کوئ. سی برخه کې هم تاسو ته ویلي چې choose 3 verbs from the box above, use them to tell your partner about something you remember. وای تاسو له پاسني باکس نه چې هلته هغه verbs ول فعلونه ول هغه انتخاب کړئ، 3 دانې وټاکئ او بیا خپل پارتنر ملګري ته د یو شي په اړه ووایئ چې تاسو ته راپه یادیږي، نو هماغه verbs بیا پکې استعمال کړئ، هغه فعلونه پکې استعمال کړئ. نو ګرانو زده کوونکو د رایټنګ برخه هم ده. د رایټنګ برخه کې هم چې د اکټیویټي ده تاسو باید کار کوئ. تاسو ته ویلي چې complete the chart with words from the list. Add one more word to each category. Then compare it with a partner. تاسو ته ویلي چې دغه چارټونه د تکمیل کوي.
هغه کلمو باندې چې په دغه لست کې دي. دغه لست کې سمری وکیشن دی، مثلا پینټ دی، سټامپس دی، دغه کلمې دي. دا به تاسو په د چارټونو کې اچوئ او تکمیلوئ به او بیا تاسو ویلي چې یوه یا ډېرې کلمې نور هم تاسو په هره کټګورۍ کې اضافه کړئ او بیا یې وایي کمپیر کړئ، مقایسه یې کړئ له خپل پارټنر ملګري سره. مثلا د چارټ کې راغلي چایلډهود میموریز، د ماشومتوب خاطرې، places، ځایونه، hobbies، لوبې، things، شیان. تاسو به دا کار کوئ. نو dear students, this was our writing section, the B, C and D. Writing section is your homework, so work on these sections. Writing is your homework, so complete these tables, charts, and it's very easy. ګرانو زده کوونکو دا زموږ د نن ورځې لوست و. هیله مند یم چې لوست مو هم ښه زده کړی وي. د رایټنګ سیکشن B برخه یې هم ستاسو کورنۍ دنده ده چې اکټیویټي دی، تاسو ته یې ویلي in pairs. C برخه یې هم ستاسو کورنۍ دنده ده چې تاسو ته یې ویلي چې کمپلیټ کړئ، بشپړ کړئ دغه چارټ. او C برخه یې هم دا هم تاسو کورنۍ دنده ده، د دې برخه تاسو یې کار کوئ. نو په دې هیله چې لوست مو ښه زده کړی وي، تر دې چې بل لوست تاسو ته وړاندې کوم، تاسو په بښونکي سکتن ته لاس برم ښې چارې ولرئ. د بل درس نه پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.